لکه څرنګه چې تاسې پوهیږئ کله چې تاسو یو چاته پیغام استوئ نو پیغام چې کله استوئ چې کله هغوی ته پیغام ورسیږي نو عموما دلته تاسو ته دوه خړ د صحیح علامې راځي یا ټیک نشانونه راځي او بیا چې کله هغوی پیغام ولولي نو بیا دغه علامې ابي کېږي یعنې موږ ته معلومات وشي چې زما میسج یې ولوستو. نو که تاسو غواړئ چې تاسو د یو چا میسج ولولئ او دغه د صحیح علامې یا د ټیکونه ابي هم نشي یعنې هغوی ته معلومات ونشي چې د میسج ولوستو یا یې ونه لوستو نو که دا سیټینګ کول غواړئ نو را به شئ خپل دا درې آیکن باندې به کلیک وکئ یا درې ټکي چې دي هغې نه بعد راشئ سیټینګ ته سیټینګ نه بعد راشئ اکاونټ ته اکاونټ نه بعد راشئ پرایویسي ته هغې نه بعد دا ګورئ دا اپشن د ریډ ریسیټس دا به تاسو بند کړئ ما مخکې نه بند کړی تاسو به یې هم بند کړئ نو دې سره به مقابل لوري ته هیڅ معلومات نه کیږي چې زما میسج د ولوستو یا نه. دویم سیټینګ زموږ سره په وټساپ کې فونټ سټایل دی یعنې که تاسو غواړئ چې خپل خط ته تغییر ورکړئ په انداز کې تغییر راولئ نو لومړی دا دی که تاسو غواړئ چې خپل ټیکسټ بولډ کړئ او دا به هغه وخت بولډ کوئ چې کله تاسو یو مهم ټکي ته اشاره کوئ لکه مثلا زه ته لیکم چې زما قرض راکړه صحیح ده زه غواړم چې د قرض ټکي ته اشاره وکړم نو د بولډ کولو لپاره مخکې او وروسته د ستوري نشان ولګوئ نو دا به بولډ شي. دویم دی که تاسو غواړئ چې خپل خط اټالیک کول غواړئ اټالیک هم یو سټایل دی نو دا به تاسو هغه وخت استعمالوئ کله چې تاسو په یو څه باندې تاکید کوئ لکه دلته زه وایم چې بی کیرفول یعنې خیال کوه صحیح ده نو د اټالیک کولو لپاره به تاسو د هغه برخې نه مخکې او وروسته انډرسکور علامې استعمال کړئ ګورئ دا کیرفول لفظ چې دی دا اټالیک شو. دریم دی کله چې تاسو غواړئ په خط باندې یا لغت باندې خط راولئ لاین پې راولئ استعمال یې لیدونکو دا تاسو پورې اړه لري چې هر ځای کې استعمالول غواړئ استعمال یې کوئ مثلا زه غواړم فیسبوک او انسټاګرام فیسبوک لغت باندې زه کرښه راولم ګورئ دې ته به راشي ټیلډا انګلیسي کې ورته ټیلډا وایي دې علامې ته مخکې وروسته به تاسو ته د ټیلډا علامه استعمال کوي ګورئ د فیسبوک لغت باندې کرښه راغله. لیدونکو دریم فیچر یا صفت زموږ سره د وټساپ ډیر یو ښه صفت دی او هغه دا چې تاسو دې کې کولی شئ چې خپل موقعیت یو چاته ولیږئ نو موقعیت د لیږلو لپاره به راشئ دلته به کلیک وکړئ بیا به لوکیشن انتخاب کړئ یعنې موقعیت په دې کې تاسو دوه قسمه موقعیت لیږلی شئ خپل ملګري ته یو خو دا دی شیر لایو لوکیشن بالکل چې تاسو همدا اوس چېرته یاستئ دا موبایل چې سره په کوم ځای کې دی دغه موقعیت تاسو ملګري ته لیږل کېږي که تاسو چېرته دا انتخاب کوئ او که چېرته تاسو غواړئ یو مشخص موقعیت ورته ورولېږئ نو هغې دپاره به تاسو راځئ دلته به سرچ بار کې به د موقعیت لیکئ او هغې ته به سینډ کوئ او که نه خپل لایو لوکیشن یعنې کوم ځای کې چې سره اوس دا موبایل دی دا ورته لیکل غواړئ نو را به شي دې باندې به کلیک وکئ دې ځای کې کوم کمنټ ورته لیکي څه خبره ورته ولیکي چې زر راځه لکه زما ډېر ضرور کار دی نو ځان به ته راورسوي کمنټ لیکل نه غواړئ بس دلته سینډ باندې کلیک وکئ نو دا لوکیشن به هغه سره شیر شي. څلورم سیټینګ لیدونکو زموږ سره په وټساپ کې 2 سټپ ویریفیکیشن دی دا سیټینګ د دې لپاره دی که تاسو غواړئ چې ستاسو د وټساپ اکاونټ په هیڅ صورت هیک نشي یعنې محفوظ یې وساتئ نو باید تاسو 2 سټپ ویریفیکیشن سیټینګ انیبل یا فعاله کړئ نو د فعالولو لپاره به تاسو راشئ دا درې ټکو باندې به کلیک وکئ هغې نه بعد سیټینګ ته راشئ بیا اکاونټ باندې کلیک وکئ بیا راشئ 2 سټپ ویریفیکیشن ته انیبل یې کړئ دې ځای کې تاسو کوډ ورکئ بیا هغې نه بعد ایمیل ورکئ نو ستاسو 2 سټپ ویریفیکیشن به فعاله شي.
پنځم سیټینګ زموږ سره د وټساپ لپاره هغه د پین اپشن دی. د دې اپشن په واسطه باندې تاسو کولی شئ که په وټساپ کې تاسو د یو چا سره یا په یو ګروپ کې ډیر زیات چیټ کوئ او غواړئ چې د هغه چیټ وینډو بالکل په سر کې راشي. مثلا زه د ګروپ لیټس ورک اینډ پروو اټ دا غواړم چې همیشه لپاره ما سره په سر کې زما وټساپ کې، نو دې باندې به ګوته کېکاږئ، دا پین اپشن به کلیک وکئ او دا چیټ یعنې د دې ګروپ چیټ به همیشه لپاره ما سره زما په وټساپ په سر کې موجود وي.